جوسی 7 ډیویژن په مشرۍ کې د عثمان زئی قبیلې د ملکانو او مشرانو سره جرګه شوې. جرګه کې د امنیت ساتلو په جرګه کې امنیت ساتلو متقابل همغږی ته د ودی ورکولو او د موجوده ستونزو د حل لپاره په اغیزمن وړاندیزونو باندې مشورې شوې. کمانډنټ اورزئی سکاوټ د شیخان او بر محمد خیل قبیلو د مشرانو سره وکتل. په دې ملاقات کې د سیمې خلکو ته د ورپېښو ستونزو او د ځوانانو د منفي رجحاناتو څخه د لرې ساتلو لپاره په اقداماتو باندې خبرې شوې. مومندو کې اسسټنټ بریګیډ کمانډر د تحصیل صافی د اسسټنټ کمشنر سره وکتل. په دې ملاقات کې د سیمې د پرمختګ او خوشحالۍ لپاره په اغیزمن وړاندیزونو باندې مشورې شوې. په جنوبي وزیرستان کې د کرکنې په سیمه کې ونګ کمانډر د سیمې له مشرانو سره وکتل. په دې ملاقات کې د سیمې د امنیت ساتلو او د بنسټیز اسانتیاو د ښه والي لپاره مشورې شوې. د دیر په شاهي کوټ سیمه کې د عسکري چارواکو او د سیمې د مشرانو ترمنځ جرګه وشوه. په دې جرګه کې د سیمې د پرمختګ لپاره د ګډ کار کولو لپاره په اغیزمن وړاندیزونو باندې خبرې اترې شوې. تحصیل میدان چا کې په حسینیا مدرسه کې د امنیتي ځواکونو په هڅو د قرات او نعت سیالۍ ترسره شوې. په دې سیالیو کې د مختلفو مدرسو زده کوونکو په فعاله توګه ګډون کړی. د تقریب په پای کې ځایي کمانډنګ افیسر د زده کوونکو د هڅولو لپاره دوی ته انعامونه ورکړي. په لکې مروت کې د ونډا زرخان په سیمه کې د پاک پوځ لخوا د لنګرخیل میرولی او زرخان کلیو په ښوونځیو کې د ځایي زده کوونکو د اسانتیاوو لپاره فرنیچر ورکړل شوی.